او دی تبل کتاب نو لیدلے و نو اوریدلے نو زکا دیوی چی انا سمعنا کتابا انزل من بعد موسیٰ غرض دا زماورونو دلتا زمونگا راتلل دا دی دا پارا دی چی مونگا قرآن واورو او بیا چې د دې زینا واپس لاړ شو نو هغه د قرآن ملغلري سینه کې پراته وي هغه خلک چې نه دي راغلي هغې ته مونږ هغه درد هغه ذوق هغه شوق باندې قرآن واورو چې کم دلته په کم درد باندې کم فکر او کم سوچ باندې چې مونږ اورېدلی دی پرون راستا ناظم سید نه دا اعلان کوي چې ګورئ تاسو وختونه ورکړي دي مالم لګولې چوټیانې مدرسو نه اغوستې دي کاروبار نه هم چوټي کړې ده راغلي یې په یو شوق باندې یو ذوق باندې او هغه دا دی چې د الله کتاب واورو او بیا هغه ملکونو ته ورسو او دغه ډیوټي د انبیاء علیهم السلام وا او دغه ډیوټي د تابعدارو د انبیاء علیهم السلام ده او اشاعت توحیدی و سنت هغه ترجمان جماعت ده او هغه کارکنان د انبیاء علیهم السلام د جماعت دي دی جماعت الحمدلله د ډیر وخنا دا تهیه کړی دا چې په ملک د قرآن او د سنت هغه درسونه عام کول او د دې ملک نه هغه رسم رواج او بدعات او شرکیات هغه د دې ملک نه لري کول دا د اشاعت توحید او سنت د کارکنانو ذمہواری او مقصد دی تاسو ته پته ده چې د دې نصف صدۍ نه اخوا دا ملک په تورو تیارو کې په هغه بدعاتو کې چې هغه بدعات هغه دین ګرځېدلی او سنت و نام و نشان اخوا شوی په ملک کې تورې تیارې وي الله رب العالمین په دغه وخت کې د قرآن کریم د پاره د دې جماعت باندې داغي انتخاب وکړو حضرت شیخ القرآن او هغه خپلو شاګردانو ته خپلو ملګرو ته دا ووایي او په اصول سنت کې هم آخر کې لیکلي دي چې ما په داسې وخت کې سترګې وغړولې چې بدعات سنت ګرځېدلي وو او سنت و نام و نشان نه و لکه څنګه چې بیګا زمونږ مرشد او زمونږ قائد او زمونږ استاد حضرت شیخ القرآن الله دې داغي په عمر کې خیر او برکت واچي هغه وی چې مال الله خمرګری را کړی دي دارنګي الله شیخ القرآن لا خمرګری ور کړیو او علماء ور کړیو اغي کارو کو او هغه کار نتیجه هغه تاسو اوس وینئ د اشاعت توحید او سنت یوازې دا نه چې ګنې دا موږ ګورو او دغه دا نه د اشاعت توحید او سنت کارنامه د مجاهدینو په صف کې وګورئ د جهاد په صف کې وګورئ د مصنفینو په صف کې وګورئ او د تصانیف په شکل کې وګورئ
د تفسیر په شکل کې وګورئ او دارنګي د تقریر او د خطابت په شکل کې وګورئ الحمدلله الحمدلله اشاعت توحید او سنت داسې یو میدان نشتا چې پای کې د اشاعت توحید او سنت څه کارنامه نشتا او یا څه کارنامه کړې نه ده الحمدلله خبر میں دا کولا چې دا ملک په بدعاتو کې اخته او د ملک هغه واکداران او د واکداران معنا مشران او دا د جماعت هغه ټیکداران او د میراب او د منبر والا خلک په بدعاتو کې اخته او بدعات خورولو او د بدعاتو رواج کړو او بدعات هغه عوامو کې نه ایستلو او هغه عوامم په بدعاتو کې اخته او مليانم په بدعاتو کې اخته او هغه ته دین ویلو د بدعات تعریف علماء دا کړي حضرت شیخ القرآن په اصول سنت کی او په دارنګي ضیاء النور کی کتابونو باندې حواله ورکړي دي ګڼ د بدعات تعریف هم دا دی چې هر هغه نوې کار چې هغه ته خلق دین وای او د دین په طریقه باندې کوي د ثواب د پاره کوي او ثواب غني او کار نه وي او هغه د رسول الله صلی الله علیه وسلم په ژوند کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم په سنتو کې په خیر القرون کې د هغه مثال نشتا او هغه خلق کوي او هغه ته دین وای ثواب وای اقا شی بدعات ته ما چې کمات لوسو په دې آیات کې الله رب العالمین د دې بیان کوي ان الدین عند الله الاسلام دین کامل د الله په نسبانه هغه دین اسلام دی او قرآن بل ځای کې وایي سورہ مائده 3 نمبر آیت کې اليوم اكملت لكم دينكم واتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الاسلام دينا کامل میکړه تاسو د پاره دین کامل دی نو دا دین چې کامل دی نو دا کله نه کامل دی هغه وخت نه کامل دی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم د صحابه او زمانہ کې کامل او کامل دین باندې اغي عمل کاو او بیا خیر القرون کې او دا اغي نه رستو بیا حدیث موافق چې دروغ با خوريږي او دروغ به شای کیږي نو د کامل دین کې د زیادت گنجائش نشتا نو د کمی گنجائش هم نشتا دا کامل او پورا دین دی او دا کامل او پورا دین کی دی خلقو دا خپل ځان نه چې سنن استری دي اقا او ثواب غني او دیني غني او هغه ته د دین په نظر باندې ګوري او چې څوک نه کوي نو هغه ته ملامت وي او هغه ته بد نظر باندې ګوري هم دغه شی بدعت دی او دغه بدعت د دې قرآن او حدیث کې رسول الله صلی الله علیه وسلم ام المؤمنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا روایت او د نور صحابو نه هم من احدث فی امرنا ما ليس منه فهو رد هر کار چې هغه نه دی او هغه خلک کوي د دین د بارا او تاسو علماء یې سخ کالی هم حضرت شیخ د رمضان په درس کې د ما خام په ټیم کې د اصول سنت درس هغه کو نو په دې میډیا باندې به هم راته او دلته علما او طلبا او تب د اصول سنت درس کو نو هغه اصول سنت کې دا لیکلي دي چې یو نوې کار هغه چې هغه مسائل مرسله دي او یو هغه چې هغه ته دین وایي
نو بدعتیانو کی خو عقل نشتا نو هغې زر دې ته رامنډه کړي چې تاسو وایئ نوی کار نو مدرسې جوړول دا زوړ خبره ده. او دارنګې په جماعتونو کې دا اودس ځایونه او دا کتابونه او دا شی او دا مونږ وایو تاسو کې خو عقل شته دی نه. عقل خو هغه چا کې وي چې هغه د قرآن اتباع کوونکی، قرآن په لاس کې دی، قرآن په سینه کې دی، قرآن په عمل کې دی، قرآن په معاشره کې دی. عقلمند هغه دی. اولو الالباب هغه خلک دي. سوره زمر کې الله د دې مثال پیش کړی دی. دا اولئکا دغه خلک دا اولو الالباب عقلمند خلک دي. او هغه خلک چې د هغې عقیده د قرآن نه اخوا ده، د هغې عمل د سنتو نه اخوا دی، او هغه په نوم باندې او اسم باندې او دارنګې په شکل باندې ځان ته مولوي صاحب وایي او ځان ته د مولوي صاحب نسبت کړی، نو هغې کې عقل کم دی. انا به زر دې ته رامنډه کړي چې دا نوی کار دی او دا نوی کار دی. نوی کار مونږ وایو هغه دی، بدعات هغه دی چې هغه په دین کې نشته او تی کې او ثواب ګڼي او چې بل نه کوي هغه باندې ملامتیا وایي، هغه ملامته کوي. دغه نوی کار دی. دا حدیث د رسول الله صلی الله علیه وسلم دا چې دا مردود دی او دا رد دی. شیخ الحدیث صاحب دی، شیخ الحدیث صاحب سهار دا روایت لولي او چې ماسپښین راشي انو راو ګرځي نو بیا په بدعات شروع کی. استاد حدیث چې تا بخاری کې ویلو، تا چې په مشکات کې روایت لوستو، تا چې په ابو داود او ترمذی شریف کې هغه حدیث چې طلباو ته لوستو په هغې د کلام کو، نو د هغې نتیجه دا شوه چې اوس راله په بدعاتو شروع کړه. دغه د حدیثو وینا وه. الحمدلله الحمدلله هغه جماعت چې هغه د هغې بنیاد په اخلاص باندې دی، نو د هغې د مقاصدو نه یوه خبره دا وه چې د دې ملک نه رسم و رواج او بدعات او شرکیات دا میټاو شي او ټول خلک عاملین په قرآن او په سنت باندې جوړ شي. که هغه محدث دی حدیث لولئ نو حدیث به الفاظ هم وایي خو په هغه حدیث باندې به د عمل هم وي. که هغه د قرآن معلم دی، شیخ القرآن دی، نو هغه چې قرآن لولي نو په دغه قرآن باندې به د هغه عمل هم وي، خو د دغه قرآن د نفاذ دپاره به کوشش هم کوي. دا د اشاعت توحید و سنت دا بنیاد په اخلاص باندې دی. او د جماعت دا کار وکړو. اوس چې مونږ ګورو نو زمونږ نظر چې لګي نو هغه زمونږ نظر کې دا راځي چې په دې ملک کې رڼا ده. یا داسې وخت چې نظر به چا کو نو په بدعاتو به نظر لګېده، په شرکیاتو به نظر لګېده، په رسم به نظر لګېده، په رواج به نظر لګېده، په فسق به نظر لګېده، په فجور به نظر لګېده. الحمدلله الحمدلله د جماعت داسې کار وکړو چې د دې مثال څوک نشي ښیلی. او که څوک وایي چې داسې وکړو دا تاسو ډېر وکړه، صرف د زنده‌باد او د مردباد چغې دي، نور اسم نشته. که عمل کې دننه شوي نو د هغې عمل صفر دی، صرف د آواز دی چې یاره دا علم دی او دا قرأت دی او دا صوفي دی او دا ورد دی او دا وظیفه ده. او څوک خو په دې باندې مړه شو، چاله خو په دې باندې هغه مرګ هغه ته نه ښه دی یا په دې باندې هضمولی نه شي. دا ګڼه، دا عمل، دا عقیده، دا جماعت دې ته کتی نه شي. نو څه چل پې وشي، نو څه چل څه وشي خو لیونی شي. نو د لیونو کار دا دی نو بیا عقل بیا قورتې نه جوړي. بیا دا صرف او صرف همدا مقصد دی، بل څه مقصد نه دی.
زما عزتمندو ما خبره دا کولا چې د جماعت کار کړي او دا جماعت دی انداز ته رسولې په دې جماعت باندې کلک شي دعا غواړي رضیت بالله ربا وبالاسلام دینا وبمحمد صلی الله علیه وسلم نبیا استقامت دعاګانې کوي او دا جماعت ده او د جماعت لکارو کوي او د دې جماعت هغه مخ په وړاندې باندې بوزي داسې نر لیډر او نر قائد په بل جماعت کې نشتا داسې نر کارکن په بل جماعت کې نشتا سمجھي الله مونږ له جماعت اشاعت توحید او سنت راکړي خدا دې چې کومه شکریا د الله ادا کړو نو الله با مونږ سره نور مزید احسانات کوي او کوم د دې جماعت ناشکری وکړه او مونږ د دې جماعت نه مخ واړولو یقینا چې دا نعمت نه هم محروم شو او د نورو فسادات سره به زمون بخشي الله نه غواړو الله رب العالمین دې موږ له استقامت راکړي علما ناس دي ما عادت مې دومره نه دی زه خو یو څو خبرې کوم او صرف د حاضرۍ بنیت باندې حاضر شوم د دې علماو مشکور یم چې زما غونته کې ناچیز بنده ته هم ټیم راکوي زه په هیڅ هم نه پوهېږم او ستر صرف ستاسو د دې شکریه ادا کولو دپاره دلته کله کله حاضر شم د دې علماو شکریه ادا کوم د دې منتظمینو شکریه ادا کوم الله دې تاسو ټولو له اجرونه ورکړي سبحانک اللهم وبحمدک اشهد ان لا اله الا انت استغفرک واتوب الیک داو د ضلع پېښور امیر حضرت مولانا امیر جان صاحب دعوت ورکوم حضرت مولانا فضل عظیم صاحب ناظم چترال چې هغوی مایک ته تشریف راوړي وروسته به انشاءالله وایو ماښام به که خیري سرونه وایو الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا نظير له ولا وزير له وحده لا شريك له ولا ولد له ولا والد له وحده لا شريك له ولا أول له ولا آخر له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فبشر عبادي الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه أولئك الذين هداهم الله وأولئك هم أولو الألباب قال الله تعالى في مقام آخر
أي الفريقين أحق بالأمن الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون. قال النبي صلى الله عليه وسلم إن لله أهلين. قيل من هم يا رسول الله؟ قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أهل القرآن أهل الله. محترم علماء کرام، شيوخ عظام، طلباء کرام، عوام حضرات، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. زه خپل شیوخو په مخ کې کېناستل نه غواړم، لیکن زه د خپل سبق تکرار کوم چې زما استادان زما شیوخ واوري. زه 40 کاله مخکې د حضرت شیخ سره دلته پاتې شوم په 85 او 86 کې، او بیا شیخ طیب طاهری رحمت علیه سره ډیر کال پاتې شوم. کم عقیده او کم د توحید او د سنت بیان مونږ داغونه اورېدل ده. انشاءالله په هغه باندې قایم یو، الله مونږ قایم وساتي. زه د چترال لوړ چترال ناظم اعلی یم، اگر چې زمون خلق اکثر اردو وای په پښتو نه پوهیږي، ما نام کا داسې څه کمیرالی ما ته به معافي کوي. بیگا علامه صاحب دا بیان وکړو چې الله پاک نبی پاک صلی الله علیه وسلم مبشر لګل دی چې خلق له زیر ورکا. نه یو زیر خبر زو درته کومه چې الله وای هغه خلق له زیر ورکا څوک چې د الله کتاب اورېدو ته ناست دي، فیتبعون احسنا، او د هغه احکامو باندې عمل کوي. اولئک هم الذین هداهم الله، دا هغه کسان دي چې الله ورله هدایت کړی دی. الله مونږ ټولو ته هدایت کړی دی چې الله قرآن ته ناست یو، او دا کسان عقل والا خلق دي. زما عزتمندو، مونږ په دنیا کې عقل والا هغه چاته وایو چې هغې سره ډېر مالی، ډېر جایدادي، ډېر منصب او عهدې، لیکن الله هغه خلکو ته عقل والا وایي چا سره قرآني، چا سره د محمد رسول الله سنتي. هغه حدیث کې راځي، نبی علیه السلام فرمایي وددت ان رأینا اخواننا قالوا ألسنا إخوانك قال أنتم أصحابي الذين يأتون من بعدي ولم يروني وآمنوا بي ويحيون سنتي بعدما أميتت. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم حسن ظن باندې کوي. زه غواړم چې خپل وروڼه په دنیا کې ووینم. صحابه وویل چې یا رسول الله ألسنا إخوانک، موږ ستا وروڼه نه یو؟ هر عمل ته تیار یو، هر کار ته تیار یو. انتم اصحابی، تاسو زما ملګری یې، زما هر حالت یې نه یې، زما ملګری هغه دي یأتون من بعدي ولم يروني، ما نه وروسته به راځي، زه نه یم لیدلی، په غیب باندې ایمان راوړی. ای الله ربیا، د الله رسوله دغو علامت بصی چې ته چاته ورور وای، چا سره چې محبت کوي. الذین یحیون سنتی بعد ما امیتت، دا هغه خلق دي چې زما طریقې په دنیا کې ژوندی کوي، زما په سنتو باندې به عمل کوي، زما سنتو ته خلق رابلي. دا زما وروڼه دي، دیو ته نبی علیه السلام ورور وای. الله پاک په دې ورور ولی کې مونږ داخل کی، او خصوصا اشاعت و توحید و سنت جگہ هم دغه ده. من اطاع الله ورسوله فقد فاز، چا چې د الله خبره ومنله قرآن، چا چې رسول خبره ومنه سنت،
فقد فاز دا کامیاب دے اللہ من کامیاب کی نو علماء کرامو دا خبر درته ویما چې پنځپیر علماء باندې فخر وکړي فخر پس یو زمانه کې جیل ته تلم جیل ته زمونږ ځای کې دا غیر خلق زیات دي اسماعیلیه خلق زیات دي هلته څه بجلیګرې جوړول نو هغه کې موږ اختلاف وکړو چې دا موږ ته مه جوړوئ جیل ته لاړم شپږ شلې کسان دي په جیل کې او ښه عالمان پکې مې شته زموږ ملګري نو هغه مطالبه دا کېښوده چې قرآن موږ ته قرآن ووایي قرآن وښیي درس وکړئ نو علما چې کوم وویل موږ سره تفسیر نشته نو دا غریب قرآن واغوښتو درس شروع کو نو هغه څو ورځې په جیل کو داسې د خوشحالۍ ورځ وي چې هغه بیا زندګۍ کې میلاو نه شو دا زمونږ د شیوخو کمال دی چې تا سره تفسیر یې که نه یي تا تقریر یاد کړی که نه یي الله کتاب در سره یي نه ته مقرر هم یي او موعظ هم یي خطیب هم یي هېڅ ضرورت نشته دا د علما پنځپیر د حضرت شیخ کمال دی زما عزتمندو دا خبره په هر دنیا کې ده چې څوک حق وایي د حق خلکو طرف ته رابلي توحید او سنت طرف ته رابلي اگر که زمونږ جماعت هم نه وي نو خلک وایي دا پنځپیری دی پنځپیر نن د یو نوم د توحید او د سنت دا پرچار په توحید پنځپیر باندې شوی ده نو دا دنیا کې هغه غیر خلکو ومنل چې دا خلک په قرآن پوهېږي دا خلک د قرآن خادمان دي او الله پاک موږ د قرآن خادمان دي بیا داسې یو یاسین ټس والا قرآن وایي درس ورکوي نو بیا علما جمع شو وایي موږ خو داسې نه شو کولی موږ بغیر د جلالین نه مخکې یې نو ګزاره کېږي که نه یې نو نه شي بیا ټول وویل چې نه د پنځپیر مولوي ته وکړئ هغه را وغواړئ ستاسو به دعاګانې وي 15 کاله د هغې درس هم اهتمام الله پاک مو باندې وکړو نو دا اصل خبره زما دا ده علما او طلباو د پنځپیر کم خبره چې ده دا حقه خبره ده او دا چې یاد کړي دې ته چې ناست دي نه ته هر ځای بهادر یې دلیر یې د خپل دین خدمت کولی شي د قرآن خدمت کولی شي د نبی سنت خدمت کولی شي د بدعاتو خلاف کولی شي د شرکیاتو خلاف کولی شي انشاءالله العزیز دا غیر بدعتیان او دا مشرکان ستا خوانه تختی دان راتلی هم نشي نو الله جل شانو وایي فبشر عباد الذین یستمعون القول زیر ورکه پیغمبر آغا کسانو تا چه آغا زما وینا آوری زما قرآن آوری اللہ منگتر آوری دو توفیق راکی فیتبعون احسنا خیستا احکام دی دا قرآن پا دیو باندی عملو کی اولئک الذین دا آغا کسان دی هداهم اللہ دیو تا اللہ لار خود لیدا دیو تا اللہ ہدایت ورکڑی دا دیو تا اللہ توفیق ورکڑی دا چه اللہ کتاب تا ناستی اللہ دین تا ناستی دا نبی سنتو تا ناستی سار نما خام پوری او دا خود قرآن آوری او بیا روجہ کی وَأُولَئِكَ هُمْ أُولُو الْأَلْبَابِ دا عقل مند خلق دی تاسو سمرا چه دلتا ناسے تاسو عقل مند خلق یې چې قرآن ته راغلی د توحید او د سنت بیان اورېدو ته راغلی د خپل شیوخو سره ملاقات ته راغلی نو عقلمند خلک یې او بل ځای کې الله فرمایي چې عقل اور امن چاته ملاویږي قل ویا زما خلیلا ای الفریقین احق بالامن سکون په دنیا کې چاته ملاو دا نبی تا سکون خو دنیای لحاظ باندې نوا کله په طائف کې غټي باران کې دا التا بیام د ینو باران و ینی بيدی بیا الله ته درخواست کوي ان لم تكن غضبان علی فلا ابالی یا الله ته کمانه خپنه یا الله کته مان ناراض نه زما پرواه نشته په دې غټو باندې په دې وهلو باندې زما هیڅ پرواه نشته خطر ناراض شي او کله نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمائی یا ایها الناس قولوا لا الہ الا اللہ منهم من تفلا علا فی نبی علیہ السلام د الله وحدانیت چغا کړه نو به خلقو کې چا زندہ باد ناری ندی کړي چا خلقو هغه خلقو کې بدبختو کې چا ورته توکانی توکل چا ورته خاورې غورځول
او چا ورته د دې بدی ویل او دا لګیا د خپل خبر کې حتا انتصف النهار تر غرمه پورې بیان شروع الله سهلت بیغا وجاءت جاریه وزیات بعص من الماء یو خسته جنې منی بیازدی رضی الله تعالی عنہ وايي جاهلیت خبري ذکر کوي چې هغه وخت کې مسلمان نه ولا یو خسته جنې په برتن کې بوی راوړو فغسل وجهه ويديه هغه مبارک مخ وینځل او لاسونه وینځل دا کافرانو د دکانو نه ډاکو د دوړو نه ډاکو د خټو نه ډاکو هغه وینځل او بیا هغه لوري حالات ګوري نو بیا ورته یا بني لا تخشي على ابيك غيلة ولا ذلة اے لوري تم جاله په خپل پلار باندې مخه پکېګا ستا پلار ذلیل کېږي نه وا تا پلار ته نقصان نشي رسولې د حال به د محمد رسول الله چې غیر خلق مخه ته توکانې توکي او زبر دې بده وای هغه وای چې یا ایها الناس لا اله الا او دا شان زما شیخ مرحوم رحم الله تعالی علیه کله چې قرآن بیان کو د توحید مسله بیانو نو ګټه په دې تندې باندې ولګېدا یینې د قرآن باندې داری والی او دغه مسالې ژوندې کو چې ستا امتی زیم چې ستا هغه د احد د طائف هغه سنت زنده مې کړو جیلونه او دا نور قصې خو پرېږده دا هغه خلک دي چې قرباني